مشه د شمشاد مهارنی خبری ټولګه ګوري په سر کې پام وکړئ د څو مهم خبرونو سره. در هی د کابینې غونډې ته پاتې ده. ځینې کړۍ کار کوي چې څنګه کېدای شي راتلونکي ټاکنې له حوزوي سیستم لرې کړي. هلته پرېکړه سیاسي اړخ نه لري او دا کېدای شي د کمیسیون لپاره ډېره ګرانباره تمام شي. پاکستان ته خبرداری. د ډیورنډ په اړه د افغانستان چوپتیا د دې معنی نه لري چې له پوځي اړخ کمزورې دی. و نیروهای ملی امنیتی و دفاعی افغانستان دفاع از حاکمیت ملی و تمامیت ارضی کشور را به فراموشی سپرده. د سول مخالفین په هدفی وژنو بوخت دی. د حزب اسلامی یو شمېر پخوانی قمندانان له ګواښونو ډارېږي. دا هم پوره خبرونه. ولسمشری ماڼۍ وایي اندونیزیا کولی شي له افغانستان سره د ترهګرۍ ضد مبارزه کې مرسته وکړي. ولسمشر محمد اشرف غني استرالیا ته له سفر وروسته اندونیزیا ته لاړ او له هغه ځای څخه به سنګاپور ته لاړ شي. ولسمشر به له دغو هیوادونو سره د دوه اړخیزو اړیکو سربیره د پوهنې، کرنې، ترهګرۍ او اداري فساد سره د مبارزې، ساینس، ټکنالوژۍ او داسې نورو برخو کې تړونونه لاسلیک کړي. ولسمشر لومړی استرالیا ته لاړ څو په کرنه او زیربنا برخو کې د دغه هیواد له تخنیکي مرستو ګټه پورته کړي، چې د دې ترڅنګ استرالیا له افغانستان سره د 320 میلیون ډالرو مرستې اعلان هم وکړ. د استرالیا د هیواد له تخنیکي مشورو څخه، د دوی له تجربو څخه کار واخو، د دې ترڅنګ د 320 میلیون ډالرو مرسته د افغانستان د حکومت سره او د دوه توافق نامو لاسلیک کېدل دي. اوس ولسمشر په اندونیزیا کې دی او هلته به د دغه هیواد له لوړپوړو چارواکو سره تر کتنې وروسته د اندونیزیا اسلامي مرکز او استقلال مسجد هم وګوري. ارګ وایي اندونیزیا د ترهګرۍ خلاف مبارزه کې د افغانستان لپاره مهم ارزښت لري. اندونیزیا یو اسلامي هیواد دی او زموږ د خارجي سیاست په درېمه کړۍ کې راځي. د هغوی مرستې له افغانستان سره او د دریځ یووالی د تروریزم سره د مبارزې په برخه کې د افغانستان د حکومت لپاره ډېر مهم دی. له اندونیزیا وروسته به ولسمشر سنګاپور ته لاړ شي او هلته به د دواړو هیوادونو د اړیکو نوی فصل پرانیزي. ارګ وایي سنګاپور د اداري فساد خلاف مبارزه کې تجربه لري او افغانستان به یې له تجربو ګټه پورته کړي. سنګاپور د ادارې په برخه کې ډېره ښه تجربه لري، د فساد سره د مبارزې په برخه کې ډېره ښه تجربه لري. همدارنګه د افغانستان د حکومت هڅه دا ده چې مروکه ورئ سو په لویو فیصدي باندې افغانان هلته د زده کړو لپاره ولېږي. د ارګ په وینا د سیمه ییزو هیوادونو سره د افغانستان د اړیکو ښه کول مهم دي او کوی چې د ترهګرۍ خلاف مبارزې سربیره په نورو برخو کې ترې افغانستان ګټه پورته کړي. د ټاکنو له بهیر سره سیاسي چلند روان دی او هڅه کیږي چې ټاکنې له حوزوي سیستم څخه راوګرځي. د ټاکنو څارونکو بنسټونه د ټاکنو له کمیسیون غواړي چې د ټاکنو حوزوي سیستم سیاسي نه کړي او حوزوي ټاکنې د ټاکنو شفافیت تضمینوي. له دې سره د ټاکنو کمیسیون خبر ورکوي چې د حوزوي ټاکنو طرحې وزیرانو شورا ته استولې او تر اوسه یې په اړه پرېکړه نه ده شوې. ټینګار پر دې دی که ټاکنې حوزوي شي له جنجالونو به بچ. د وریش پاړسم نیټه د 2014 کال د ولسمشیزو ټاکنو هغه جنجالي دوره په ډاګه کوي چې د ولسمشیزو ټاکنو پایله پوره نیم کال وزنډول او په دې پروسې د خلکو باور زیانمن کړ. او چې څه د پاسه دوه نیم کاله تیریږي لا هم نیوکې دي چې حکومت خپل منځي جنجالونه نه دي حل کړي او ټاکنو لپاره اراده نه لري. تاسو معلومه ده بدمرغي دا وسی دغه انتخابات داسې سره ولړل سو د نړیوالې ټولنې لاسوانی وي. دلته یو ډله خلک وسی خپل ناکامي نه منله. هغه د انتخاباتو نتیجې لکه څنګه چې ولس غوښته او څنګه د ولس توقع ویله وه د انتخاباتو نتیجې په هغه ډول باندې نه شوې. څنګه چې د انتخاباتو نتیجې نه شوې او د هغه په نتیجه کې کوم حکومت رامنځته شو، هغه حکومت طبیعي خبره وه چې د دوو تضادو ټیمونو خوا را جوړ سوی و، یعنې دوه متضاد ټیمونه وو. د ټاکنو نوي کمیسیون لا د راتلونکو ټاکنو لپاره په یو مشخصې نیټې سلا نه دي او اوس هم د ټاکنو په پروسیجرونو جوړولو او نوي کولو بوخت چې مهم هغه د حوزوي ټاکنو طرحه ده چې وزیرانو شورا پر میز ده.
ورد حوزو دی ورد کوالی پا عروان باندی تر حجی منگا دولت سر شرکه کلی خیلی باندی پارلمان بغیر باندی وزیران و شورا موافقه شرط است باید موافقه بغیر باندی وسی تر و سپور منگتا دیغی پا بارا کسی معلومات ندیراغی نیواکی دادی چلی دی دول سیستم سر سیاسی برخورد روان دی او تاکونو کمیسون نباید تاکونیز تر خو پارا پا حکمت پریکد وکدی چه دا کار پاسل که کمیسون لپارا خی پایلی نلری اوز دغه لوبه په هغه لاسی او قصدی توګه باندې سیاسي کیږي حکومت کې پریکړې هغه اداري او تخنیکی اړخونه نه لري هلته پریکړې سیاسي اړخونه لري او دا کېدای شي د کمیسیون لپاره ډېر ګران بار تمام شي تر څو چې حکومت په کومه پریکړه کوي او بل اخره کمیسیون بیا آماده کیږي چې دغه پریکړې په اساس باندې عملي ګامونه وچت کړي ټول اوس د وزیرانو شورا پریکړې ته په تمه دي خو غوښتنې د سیمه ییزو ارګانونو له ادارې دي چې حوزوي سیستم ټاکنو لپاره د ټاکنو له کمیسیون سره مرسته وکړي او دغه سیستم ژر پلی شي ډیر باور نه کیږي چې ګوندې راتلونکي ټاکنې د سږ کال وشي او وضعیت ته په کتو انګیرنې دا دي چې ټاکنې تر 2018 کال ځنډیږي کله چې پاکستان د ډیورنډ په کرخه لارې وتړلې ده ډیورنډ په کرخه یې له روسي جنرالانو سره یو ځای له ځینو مرکزونو لیدنې کړي چې طالبان هم ورسره وو د پکتیا ولایتي شورا موندلې چې د ډیورنډ په کرخه روسي او پاکستاني پوځیانو ګزمې کړي او له ځینو سیمو یې لیدنه کړې طالبان د ډیورنډ په کرخه له پاکستاني او روسي پوځیانو سره لیدنه ردی او حکومت وایي په دې کار کې چې څنګه کېدای شي له هیوادونو سره اړیکې برابرې کړي د پکتیا شمیر د ولایتي شورا غړي وایي چې په شمالي او جنوبي وزیرستان کې روسي جنرالان له طالبان سره لیدلي د لیدنې هغه مهال شوي چې له پاکستان سره ټول لارې تړل شوي او هیچا ته د تګ راتګ اجازه نه وه نوی جنګ د روسي لخوا راځي په شمالي وزیرستان کې د لوی پکتیا په حدودو کې دلته د جنګ لمن ډېر ته راغځوي روسی جنرالان راځي تر څو په دلته اډې جوړې کړي او له همدغه ځایه دوی خپلې موخې تعقیب کړي او افغانستان بېرته د بربادۍ او د نابودۍ له حالاتو سره مخامخ کړي یوې باوري سرچینې هم له شمشا سره په خبرو کې تایید کړی چې د پکتیکا په ګومل او خوست سپیرې ولسوالۍ کې د طالبانو له مرکزونو د پاکستان او روسي پوځیانو په داسې حال کې لیدنه کړې چې طالبان هم ورسره وه کله چې پاکستان د ډیورنډ په کرخه لارې بند کړې او خبرداری ورکړ چې له لارو چا تګ راتګ او ودې وژل شي نو پاکستاني پوځیانو له روسي جنرالانو سره یو ځای شپږ ورځې او شپې شمالي وزیرستان کې تیرې کړي او د پکتیکا په ګومل ولسوالۍ کې د طالبانو او افغان ځواکونو له جګړې هم ننداره کړې همداراز د خوست پیره ولسوالۍ کې 15 ورځې تیرې کړي او هلته یې طالبانو سره لیدنې کړي ارګ بیا په مشخصه موضوع باندې څه نه وایي خو ټینګار کوي چې افغان حکومت له ټولو هیوادونو سره دوستانه اړیکې غواړي څه پر دې موضوع باندې د افغانستان حکومت کار کوي زموږ د هدف دا دی چې د ټولو هیوادونو اړیکې باید د دې لپاره چې په سیمه کې ثبات راسي نو د سیمې د ثبات لپاره د ټولو هیوادونو مرسته اړینه او په ضروري بول طالب ویان ذبیح الله مجاهد له شمشا سره په خبرو کې رد کړی چې ګڼې دوی دی په شمالي او جنوبي وزیرستان کې له روسیه او پاکستاني جنرالانو سره لیدلی وي دا راپورونه وروسته له هغې راپورته شول چې د روسیې او طالبانو اړیکې تایید شوې او روسي جنرالان پاکستان ته په دې پلمه ورغلي چې هلته پاکستاني پوځیانو سره تجربې شریکې کړي د بهرنیو چارو وزارت وایي ډیورنډ ملي دایه او د جبر کرخه ده چې په اړه یې پریکړه د حکومتونو له وسې وتلی کار دی د بهرنیو چارو وزارت پر دغه کرخه د پاکستان سره اړونو ته ډیپلوماتیک حل لټی خو دا لار په دې معنا نه ده چې ګوندې افغانستان له پوځي اړخه کمزوری دی د بهرنیو چارو وزارت ویاندي و خبري کنفرانس ته ویل پر ډیورنډ کرخه د پاکستان له لوري شوي ټولې سرغړونې ثبت کړي او په دې اړه یې ملګرو ملتونو ته مستند شکایتونه کړي پر ډیورنډ کرخه د پاکستان د وروستیو سرغړونو په اړه د افغان حکومت غبرګون پر دغه کرخه د ننګرهار کونړ خوست او پکتیا په ځینو سیمو کې د پاکستان پوځ له توغندیزو بریدونو سره هممهاله پر دې کرخه د اغزنو سیمونو د غزیدو خبرونه هم خپریږي چې افغان حکومت یې حل لار ډیپلوماتیکې خبرې بولي خط فرضي ډیورنډ یک مسئله تاریخي و یک داعیه ملی بوده و هیچ حکومت افغانستان صلاحیت فیصله درباره آن را ندارد. این فیصله صرف حق مردمان ساکن در دو سوی این خط فرضی می پوشد. در هیچ نشستی میان مقامات افغانستان و پاکستان به شمول نشست اخیر جلالت مآب مشاور امنیت ملی رئیس جمهوری اسلامی افغانستان با مشاور امور خارجی صدر اعظم پاکستان در لندن روی مسئله خط فرضی دیورند قطعا بحثی صورت نگرفته است.
افغان حکومت ډیر وخت له پاکستان سره د ستونزو د هواری حل لار ډیپلوماټیک مناسبات یادوي، خو دا ځل د ډیپلوماټیکو خبرو ترڅنګ ځان له پوځي اړخه هم پاکستان ته د ځواب ویلو جوګه بولی. دولت جمهوری اسلامی افغانستان همواره تلاش از مجاری ډیپلوماټیک را با عنوان پسندیده ترین راه برای پایان یافتن این تخطی ها و جلوگیری از اقدامات یک جانبه پاکستان برگزیده است، اما این بدان معنا نیست که دولت و نیروهای ملی امنیتی و دفاعی افغانستان دفاع از حاکمیت ملی و تمامیت ارضی کشور را به فراموشی سپرده و در برابر نقض آن بی‌اعتنایی خواهند کرد. دا بهرنیو چارو وزارت د خلکو د هغو اندیښنو په اړه چې ویل کېدل افغان او پاکستانی چارواکو په لندن کې د وروستۍ ناستې پر مهال په ډیورنډ بحث کړی، وویل چې په دغه غونډه کې یوازې د تورخم او چمن دروازو په تړل کېدو او د پاکستان او افغانستان ترمنځ د ترهګرو د مشرانو په اړه د لیستونو پر تبادلې بحث او خبرې شوي دي. د سیمې استخباراتي کاډیو او د یو شمېر ګاونډیو هیوادونو په دستور د دولت وسوال مخالفین د حزب اسلامي پخواني قمندانان چې عادي ژوند یې پیل کړی وژني. حزب اسلامی وایي یوازې په شمال کې په سلګونه پخواني قمندانان وژل شوي او امنیتي مسؤلین باید په دې برخه کې جدي پام وکړي. حزب اسلامی باور لري چې د حزب قمندانان د دې لپاره په نښه کېږي چې د سولې خبرې سبوتاژ کړي. حزب اسلامی وایي په مرموز ډول یې د پخوانیو قمندانانو او غړو وژنې لړۍ پیل شوي او دغه کار د دولت وسلوال مخالفین د استخباراتي شبکو او د یو شمېر ګاونډیو هیوادونو په لمسون کوي. با یوازې طالبان نه، بلکې ټول هغه کړی چې د سولې په مخالفت کې چاپېره دي، ټول هغه وګړي یا مافیایي عناصر یا انټلیجنس استخباراتي کړی د پردیو هغه عناصر چې هغوی د هغوی دپاره کار کوي د اجیر په حیث باندې، هغوی ټول په دې په دغسې مسایلو کې په دې خاطر ملوث دي چې نه غواړي حزب د یو قوت په حیث باندې په افغانستان کې دلته وجود ولري. د حزب اسلامي د معلوماتو په اساس په تیرو کلونو کې 1500 قمندانان هدفي وژل شوي چې د نورو قمندانانو او حزب اسلامي د مشرتابه اندېښنې راپورته کړي. حزب اسلامي تقریبا د 1500 پورې قمندانان په شهادت رسیدلي، قمندانان او سپینګیري او معمر خلک په دې خطر باندې چې قیادتونه د منځه ویسي. قریب الرحمن سعید وایي د قمندانانو تر څنګ ویاندویان او رسنیز ټیم یې له بېلابېلو کړیو له لورې په مرګ ګواښل کېږي. حکومت باید د دغو ترورونو او ګواښونو مخه ونیسي. شنونکي باور لري چې د حزب اسلامي قمندانان د دې لپاره په نښه کېږي چې څنګه کېدای شي له دولت سره یې د سولې پروسې مخنیوی وکړي. زمانی چې د سولې د پروسې موضوع پورته سو چې حزب اسلامي جناب انجینر ګلبدین حکمتیار افغانستان حکومت سره پر هغه شرایطو چې ویلي هغه شرایط په اساس یوځای کېدو مسله مطرح سو، دلته د افغانستان د سولې دښمنان، د افغانستان د ارضي تمامیت او ملي استقلال دښمنان کوشش کوي چې دغه پروسه مخشوش کړي، دغه پروسې ته صدمه ورسي. یو هغه وسایل چې دوی متوسل کېږي د دغې حزب په پخوانۍ کادرونه چې اوس نه توپک لري او نه هم کوم موقف لري او سوله ییز ځوان مختبه د هغوی وزلو باندې شروع کړی. په وروستیو دوو میاشتو کې په غزنی، لوګر، لغمان، بغلان او میدان وردګو ولایتونو کې د حزب اسلامي پخواني غړي له دې سره سره چې سیاسي او نظامي فعالیت نه درلود په مرموز ډول وژل شوي، چې په غزنی کې محمد ظاهر او معلم بشیر او په بغلان کې وکیل علمجان مجاهد د حزب اسلامي هغه پخواني قمندانان وو چې په نږدو ورځو کې وژل شوي دي. خیرکوټ ولسوالۍ کې طالبان له خلکو چنده ټولي او هر کال یو نماینده دوبۍ او سعودي ته لیږي چې د دې ځای له اوسیدونکو پیسې راټولې کړي. د پکتیکا د خیرکوټ ولسوالۍ اوسیدونکي وایي که څوک طالبانو ته په ټاکلي وخت پیسې ورنه کړي له ګواښ سره مخ دی. له دې سره د پکتیکا امنیه قمندانۍ له خلکو غواړي چې طالبانو ته باج ورنه کړي. د پکتیکا د خیرکوټ ولسوالۍ په بازار کې او له هېواده بهر طالبانو ته چندې کیږي. د دې سیمې اوسیدونکي وایي وسلوالو طالبانو ته په همدې د خیرکوټ په بازار کې، د دې ولسوالۍ څنګلورو ولسوالۍ په بازارونو کې هم چندې کیږي، او د دې تر څنګ دوی هر کال یو نماینده دوبۍ، سعودي او نورو هېوادونو ته چې د دې سیمو مسافر هلته پکې موجود دي ورلیږي او له هغه ځایه هم چندې ورته راټولوي. دې خودلته ورته کېږي او غبار کې بارنۍ هېوادو کې ډېر کېږي. هغه کسان چې مسافر دي هغو کې اکثریت کسان دوی له دې ځای کې څوک ورولېږي یو نماینده هغه په واسطه باندې ورې دغه خلک ورسره ګرځي چندې ورته ټولوي. هغه اکثره په هغه داسې ولسوالۍ وکړي چې هلته امنیت وضع دومره ښه نه وي او اکثره چندې چې ورته کېږي په بار ملکونو کې زیاتې ورته کېږي. خلک وایي طالبان هر کال له دې لارې میلیونونه افغانۍ راټولوي او چې څوک یې ور نه کړي ستونزې ورته جوړوي. پټ دي، داسې پټ خلک دکاندارانو ته هغه رالېږي، پیسې پرچې ورته رالېږي، بیا هغه
پټ هغه دی نه خپل نفر ورته کوي چې دغه دومره شی ورک هغه بیا چې مجبوره ده ورته کوي بې له ډاره یې هم ورکوي ته څه وایې چې هر کال به دوی څومره پیسې ټولوي دلته او خارج کې خارج او دلته چې دواړه حساب کې تقریبا میلیون ورپوت رسېږي بل خو د پکتیکا امنیه قمانداني وایي په دې اړه تر اوسه معلومات نه لري او له خلکو غواړي که معلومات لري دوی سره دې شریک کړي هغوی کولی شي که چېرته داسې یو عمل دې ګوري د موږ نږدې امنیتي ارګانو سره په تماس کې شي او انشاءالله دغه به ډېر ځل مخه ونیوشي یوازې بهرنۍ مرستې او د چندې پیسې نه دي چې د پکتیکا طالبان ترې تغذیه کیږي بلکې هر کال د جلغوزیو او نورو کرنیزو حاصلاتو عشر هم د طالبانو لوی عایداتي سرچینې دي محمد الله همتیار شمشاد راډیو تلویزیون پکتیکا د افغان حکومت پر چوپتیا نیوکه کوي د پکتیا اوسیدونکي وایي که پاکستانی ځواکونه پر ډیورنډ کرښه د اقصن تار لګول ونه لري نو ولسونه به یې پر وړاندې راپورته شي د پکتیا یو شمېر اوسیدونکو د لاریونو په ترڅ کې له افغان حکومت غوښتل چې د پاکستاني ځواکونو د وروستیو راکټي بریدونو او پر ډیورنډ کرښه د اقصن تار د لګولو پر وړاندې خپله چوپتیا پای ته ورسوي دا هیواد په یو شمیر سیمو د پاکستان د وروستیو راکټي بریدونو او پر ډیورنډ کرخه د پاکستانی ځواکونو له لورې د اغزن تار لګولو پر وړاندې د پکتیاوالو غبرګون دغه لاریون کوونکو د پاکستان د وروستیو تیریو پر وړاندې د افغان حکومت پر چوپتیا نیوکه وکړه او خبرداری ورکړ چې ولسونه به یې پر وړاندې راپورته شي پکتیاوال وایي که پاکستان راکټي بریدونه او پر کرخه د اغزن تار لګول ونه دروي نو ولسونه چمتو چې له خپلې خاورې دفاع وکړي که چیرته حکومت د دوی په وړاندې عملا اقدام ونه کړي ولس به راپاڅي او دوی د دغه کرکړنې کرښې په وړاندې به شدید عکس العمل ښکاره کړي د پاکستان هغه توپونه چې موږ تر شړي دا موږ ته د منلو وړ نه دي موږ د پکتیا ولسونه د ملي اردو په څنګ کې د خپل خورې نه د سر په بدله لاریون کوونکو همداراز له افغان حکومت وغوښتل چې د پاکستان د وروستیو تیریو ځواب ورکړي او پرې نږدي چې پر ډیورنډ کرښه د اغزن تار لګولو او راکټي بریدونو ته دوام ورکړي ولسونو له لورې د ډیورنډ په کرښه چې کوم اوانې شروع شوي دي د پاکستان د حکومت له لورې د دې په خلاف باندې لاریون راایستل شوی و موږ د لویې پکتیا ولسونه د ملي یووالي حکومت څخه په کلکه غوښتنه کوو چې د پاکستان د هر هغه عمل مخه دې ونیسي کوم چې د ډیورنډ پر ذکر کې لا څه مودې راهیسې پاکستاني ځواکونو له ترهګرۍ سره د مبارزې په پلمه د ډیورنډ کرښې پر یو شمېر سیمو د اغزن تار لګول پیل کړي او پر بېلابېلو ولایتونو راکټي بریدونه کوي خو تر اوسه یې پر وړاندې افغان حکومت غبرګون نه دی ښودلی حکمت نیازای شمشاد تلویزیون پکتیا افغان کمانډو ځواکونو د ننګرهار په کوټ ولسوالۍ کې له داعش مهم مرکزونه نیولي دي چارواکي وایي د عملیات پر مهال یې له 200 زیات داعش وسلوال وژلي او ټپیان کړي د کوټ سیمه ییز چارواکي وایي له افغان ځواکونو سره جنګېدونکي کسان په سلو کې نوي 95 سلنه پاکستانیان دي شاوخوا یوه میاشت کېږي د ننګرهار په کوټ ولسوالۍ کې افغان ګډو ځواکونو د داعش وسلوالو پر ضد عملیات پیل کړي دي د جګړې لومړۍ کرښې ته راغلي وو دا د سید حکیم بابا غونډۍ په نوم سیمه ده افغان ځواکونه دا مهال دلته له وسلوالو مخالفینو سره ګوته په ماشه دي له سرتیرو سره غږیږو چې په سیمه کې د وسلوالو مورال څه ډول دی وش الحمدلله موږ افغان ځواکونه چې تر دا مخله پورې تاسو چې داسې هغه چې وینئ دغه مخامخ سه چې دی دښمن چې کله پرون چې راغلی یو حمله یې وکړله دا چې موږ افغان کمانډو ځواکونه بېرته ورغلل هغلته یې دښمن له منځه ویوړ ځایي خلک دلته په کوټ ولسوالۍ کې د افغان او بهرنیو ځواکونو د هوایي او ځمکني عملیاتو تر یو بریده خوښ دي قومي مخورو له حکومت غوښتنه وکړه چې تر عملیاتو وروسته د امنیت ټینګښت په موخه دایمي پوستې جوړې شي او دغه موږ د حکومت نه دغه خواست وروره چې دغه امنیت ډېر په بریالیتوب سره سل روان دي او ښه کامیابۍ مین روان دي او موږ د حکومت او د دې ټولې دنیا نه نړیوالو نه موږ دا خواست کوو چې په دغه منطقې کې د موږ له پوستې واشلو شي کنډکونه دې منظور شي ورته د جګړې په ډګر کې د افغان کمانډو ځواکونو مسؤلین له رسنیو سره خبرې نه کوي د کوټ سیمه ییز چارواکي وایي په روانو عملیاتو کې د داعش ډلې 209 تنو ته مرګ ژوبله اړولې داعش وسلوالو تر اوسه څه نه دي ویلي مسؤلین وایي له افغان ځواکونو سره د داعش په نوم بهرنیان جګړې کوي هغه څه کاردونه موږ ته لاسونو ته راغلي دي چې دا ټول پاکستانیان دي کمه اندازه ورسره نور دا ازبکستان او نور ځمکو ایرانیان او نور خلک به ورسره هم وي خو
سل فیصد دا نه افغانان دي نه د افغانستان خلک دي دا مطلق پاکستانیان دي تر دې مخکې هم په دې ولسوالۍ کې د عملیاتو پر مهال ډېرې سیمې له داعش وسلوالو نیول شوې وې چې بیرته په کم وخت کې وسلوالو نیولي وو وبکتل شي چې دا ځل تر عملیاتو وروسته ځواکونه سیمې ساتي او کنه عبداللطیف احساس شمشاد رادیو تلویزیون د ننګرهار کوټ ولسوالۍ کندوز کې د ملا رسول ډلې د ملا هبت الله ډلې غوښتي چې له دوی سره یو ځای شي د کندوز په چاردرې او قلعهزار ولسوالیو کې یو شمېر طالبان له ملا رسول ډلې سره یو ځای شول او د وفادارۍ ژمنه یې وکړه دا ډله ځان طالبان بولي په کندوز ولایت کې راټول شوي او بله لار غوره کوي دوی هغه لار ناسمه بولي چې له تیرو څو کلونو راهیسې پرې تللي یعنې دغه لار د پردیو په اشاره د خپل هیواد ویجاړول ګڼي حضرت محمد د کندوز قلعهزار او چاردرې ولسوالیو د طالبانو مشري کوي رسنۍ ته پستول شوې ویډیو کې حضرت محمد ملا هبت الله او ملګري یې د پاکستان او سیمې استخباراتو ډله بولي چې نور ترې جلا شوي دا یا د پاکستان د عیسائیه د خواسخني یا د اورست عیسائیه د خواسخني یا د امریکایانو عیسائیه د خواسخني باید چې د دې مخنیوي وکړو او دا پرې نږدو چې دغه زموږ افغانستان او مؤمن ولس وزبریږي او په قسم قسم د سیسو باندې یو ورور مو وژل کیږي شهید کیږي او موږ خبر نه یو چې دا زموږ ورور په کم نوم باندې مړ دی او دا ولي مړ سو او دا ولي شهید سو په کومه لار باندې د دې مخنیوي ولس وک نه کوي دغه طالب مشر نه یوازې خپله او د ملګرو لارې جلا کړي بلکې په نورو طالبانو هم غږ کوي چې دا لار غوره کړي دغه قومندان د افغان ولس په ملګرتیا د پردیو پر وړاندې درېدل د حق لار بولي تازه د ملا هبت الله ډلې په دې اړه څه نه دي ویلي خو له دې وړاندې یې ورته غونډې د افغان حکومت په لارښوونه بللې وې هغه څه چې افغان حکومت او د ملا رسول ډلې ردوي زورواکو د قیمتي او کم پیدا کیدونکو ژویو غیر قانوني ساتل پیل کړي د کابل ژوبڼ مشر وایي یو شمېر زورواکو قیمتي ژوي پټ ساتلي او نه غواړي چې دوی ته یې تسلیم کړي کابل ژوبڼ ته هغه څلور زمریان هم راوړل شول چې پاکستان ته قاچاق کېدل او د سرحدي پولیسو له لورې نیول شوي کابل ژوبڼ د نورو هیوادونو په شان د آسیا له نامتو ژوبڼونو شمېرل کېږي خو په تېرو کلونو کې نندارچیان کم او د بېلابېلو دلایلو له امله پکې د حیواناتو او ځناورو شمېر کم شوی دی د کابل ژوبڼ مشر وایي یو شمېر زورواکي ناقانونه او پټ ژوي ساتلي چې د کامیابه ژوو لپاره ګواښ دی او خپل ځانونو ته یې شخصي ژوبڼونه جوړ کړي دي ځینې خلک په نامه د زورواکو زورمندانو ده کله کله داسې تخطیانې او خلاف د قانون کړنو باندې لاس پورې کوي لکه مثلا هغه ژوي چې نسل مخ په ورکېدو ده او د قانون مطابق د افغانستان د قوانینو مطابق کار یې منع ده دا خلکو ته پیسې ورکوي چې دا ژوی ماته راوړه یا دا مرغه ماته راوړه دا جرم ده کابل ژوبڼ یا باغ وحش ته هغه زمریان هم راوړل شوي چې کندهار کې نیول شوي وو خو له دې زمریانو دوه یې د کندهار پولیسو له ځان سره ساتلي او څلور یې تسلیم کړي دي کابل ژوبڼ کې د زمریانو اوس د نندارچیانو شمېر هم زیات کړی دی اوس خو ګرځه کې نه پېژندل کېږي بس خو هغه کوم پخوا شی نه وه و خود خوشحال یم چې خوشحال نه وای نو بجه رسول خپل وطن په خپل وطن کې خو ډېر مش خوشحال د شعر یا د زمری د نندارې لپاره ډېر راځي او ډېر خوښ دی حیوانات له دې سره د ژوبڼ مشر د معلوماتو په اساس په تېرو کلونو کې د نندارې عواید 12 میلیونه او اوس دغه رقم 3.5 میلیونه ته رسېدلي دلته یو شمېر ساتونکي حیوانات او ځناور کمزوري ښکاري لکه سم خواړه چې نه ورکول کېږي په یو شي خپه یم چې په باغ وښ کې څه ستنه دی بیا چې کوم دي دغه هغه سم نه کېږي نه ساتل کېږي په دې خاطر چې ډېر کم شی دی دا چې ډېر شی دغونه عاید به زموږ خپل ملک ته ډېرېږي نور هم خوشحالي کوي چې ښه ښه شار ناستې دې ملک ته او دا ملک ما باسي دغه زموږ ارمان دی ارزو مونږ خو د ژوبڼ مشر بیا وایي د نړیوالو له لورې ورته لارښوونه کېږي او پوهېږي چې څنګه او څه وخت ورته خواړه ورکړي او پالنه یې وکړي چې کوم خواړه دوی ته ورکول کېږي د دې تابلو په نړیواله سطحه جوړېږي حتی وزن و ګرام و ګرام د دوی لخوا جوړېږي بعضی حیوانات مثلا اوسته هیڅ تجربه نه لري په حیوان کې کېدی شي تا ته هغه ښکار سي اما داسې انتقادونه موږ ته د متخصصین لخوا راځي چې فلانه حیوان د ډېر چاخ سوی غذای کمه کړه دا خو هغه لوی طبیعت نه ده چې حیوان ورزش وکړي ډېر زر تاثیر پرې کوي اما په مجموع کې زه یو شی دوستانو ته وایم چې دلته یو خاص احساس موجود ده هر د قفس ساتونکی د مرغانو او د ژوو چې یو دقیقه د ژو خواړه ورته ځنډېږي غالمغالې خیزي اوس مهال د کابل په ژوبڼ کې تر شپږ سوه زیات ژوي ساتل کېږي په ژوبڼ کې دغه ګڼه ګوڼه یوازې له پاکستانه د بیرته راګرځول شویو زمریانو لپاره زیاته ده
او د خلکو غوښتنه هم همدا ده چې کچېره نورو برخو ته هم دغه سجدي پاملرنه وشي نو د افغانستان ټول خلک به په سوله او امن کې ژوند وکړي. فیروزه عزیزی، شمشاد رادیو تلویزیون، کابل. د سیمې او نړۍ مهم خبرونه هم شته، خو تر لږ ځنډ وروسته. د لیتوانیا پاوز د روسیې د نظامي ګواښ له ویرې په دغه هیواد کې له امریکایي ځواکونو سره ګډ نظامي تمرینات وکړل. دغه تمرینات یوه ورځ له هغې وروسته وشول چې د لیتوانیا استخباراتو پر بالتیک هیوادونو د برید په اړه د روسیې د چمتووالي خبرداری ورکړ. لیتوانیا کې امریکایي ځواکونو د دغه هیواد له پوځیانو سره په ګډ نظامي تمرینات ترسره کړل. په دغو تمریناتو کې امریکایي ځواکونو له خپلو ټانکونو سره یو ځای له لیتوانیایي پوځیانو سره په دغه هیواد کې د یوې دفاعي هوایي اډې د نیولو په موخه تمرینات وکړل. تر ټولو مهم هدف مو دا و چې امریکایي ځواکونه او د دوی ټانکونه په خپل دفاعي پلان کې راګډ کړو. زه فکر کوم چې له موږ سره د دوی یو ځای کېدل له شک پرته ډېر بریالي وو. د امریکایي او لیتوانیایي پوځیانو دغه ګډ تمرینات یو ورځ له هغې وروسته ترسره شول چې د لیتوانیا استخباراتو د روسیې لخوا پر بالتیک هیوادونو د احتمالي بریدونو خبر ورکړ. د لیتوانیا استخباراتو ادارې وویل روسیې د بالتیک هیوادونو پولو ته نږدې خپل نظامي تجهیزات ځای پر ځای کړي چې په وینا یې کولی شي د 24 ساعتونو په موده کې پر یادو هیوادونو برید وکړي. لیتوانیا په داسې حال کې د روسیې لخوا د احتمالي برید په اړه اندېښنه ښودلې چې تېره ورځ د امریکا او برټانیې نور ځواکونه هم پولنډ ته ورسېدل. دغه برټانوي او امریکایي ځواکونه د ناټو په چوکاټ کې پولنډ ته رسېدلي چې موخه یې د روسیې لخوا د احتمالي ګواښونو مخنیوی ښودل شوی. د بالټیک په هیوادونو کې د روسیې د نظامي ګواښونو په اړه یوازې ناټو اندېښنه نه لري، بلکې روسیه هم په دغو هیوادونو کې د ناټو د پوځیانو د ځای پر ځای کېدو په اړه اندېښمنه ده. د ناټو د پلان له مخې د روسیې پولو ته څیرمه په اروپایي هیوادونو کې به د دغه سازمان شاوخوا 4000 ځواکونه ځای پر ځای شي چې څه یې وړاندې ځای پر ځای شوي وو. داعش د عراق په تکریت ښار کې 1 کسان ووژل او 40 نور یې ټپیان کړل. سیمه ییز چارواکي وایي شاوخوا 10 برید کوونکي چې د پولیسو جامې اغوستې وې په تکریت ښار کې د پولیسو یو مرکز او د یو قمندان کور ته ننوتل. چارواکو همدا راز زیاته کړې چې د برید کوونکو له ډلې دوه یې ځانمرګې وو چې د پولیسو په مرکز کې ځانونو ته چاودنه ورکړه. داعش د تکریت په ښار کې دغه برید په داسې حال کې کړی چې په موسل کې پر وړاندې د حکومتي ځواکونو او نړیوال ایتلاف پراخ عملیات دوام لري. د هم سپورتي خبرونه شپاړسم د حمل هغه ورځ چې باید د فوټبال فدراسیون لپاره ټاکنې شوی وای، خو دغه ټاکنې د افغانستان فدراسیون په خوښه او د نړیوال فدراسیون په تایید تر نامعلوم وخت ځنډیدلی. د دغو ټاکنو نوماند هارون پوپل یو ځل بیا اوسنی مشر او سکرتر جنرال په فساد کې ښکیل وګڼل او زیاته کړه چې د ټاکنو مخه نیسي. نن سبا ورځ په ورځ فوټبال مخ پر بحران روان دی، په څه خاطر؟ که ځوان دی، که سپینژری دی، که هر څوک دی، کوچنی ماشوم دی، نن سترګې په لار دی انتخاباتو ته چې کله به انتخابات کېږي تر څو یو روښنایي راسي. نن په خبري ناسته کې د ملي لوبډلې پخواني بهرني روزونکي پیټر شګرټ هم ګډون کړی. پیټر ویل اوسنی مشر ورسره ناسم چلند کړی او له ده څخه یې پاسپورټ او خپلې شخصي پیسې هم اخیستې وي. شګرټ هغه خبرې رد کړې چې ګواکې ده د معاش په سر استعفا ورکړي. هغه وویل دی دلته د پیسو د ګټلو لپاره نه، بلکې نړیوالو ته د افغان فوټبالرانو د وړتیا ورښودلو لپاره راغلی. ځینې خلک وایي چې زه دلته د پیسو د ګټلو لپاره راغلی یم. دا خبره سمه نه ده. په بهرنیو هیوادونو کې ما د خپل جیب پیسې په لوبغاړو مصرف کړي. زه د پیسو په خاطر نه یم تللی او نه مې استعفا ورکړې. زه د افغانستان فوټبال خدمت لپاره راغلی وم. په دغه ناسته کې له شلو ولایتي مشرانو د پوپل په ملاتړ ګډون کړی. د افغانستان 22 ولایتي مشران په ټاکنو کې د رایې حق لري. د پوپل په وینا شاوخوا 25 د ملاتړي دي. له دې سره د فوټبال فدراسیون په یوه خبري ناسته کې ویلي چې هر څوک حق لري د فوټبال فدراسیون لپاره ځان نوماند کړي، خو دا چې د ځینو ستونزو له کبله ټاکنې په وخت ونه شوي، فیفا به په راتلونکي کې یو مناسبه نیټه د ټاکنو لپاره وټاکي. و نظر به درخواست کنفدراسیون فوتبال آسیا و فدراسیون فوتبال جهانی ما تانستیم که یک تاریخی به تعیین بکنیم که تاریخ 5 اپریل بود که ما بتونیم انتخابات رو در افغانستان برگزار بکنیم. اما همطور که شما در جریان هستیم، در ضرب پرس کنفرانس های قبلی مداخلات و
مداخلاتی که از سوی بعضی از اشخاص در فدراسیون فوتبال و روند فدراسیون فوتبال انتخاباتی فدراسیون فوتبال صورت گرفت، باعث به شد که فدراسیون فوتبال جهانی رسم کار شود و انتخابات فوتبال افغانستان از تاریخ 5 اپریل که ما تعیین کرده بودیم که به صورت شفاف برگزار شود او را رد بکند. د فوتبال فدراسیون مرستیال او سیکرتر جنرال په یوناسته کې د پیټر شګرد راتګ افغانستان ته غیر قانوني کار وګړه. فوتبال فدراسیون وایي د ټاکنو په اړه به فیفا لس ورځې وروسته پریکړه وکړي چې کله ترسره شي. په امریکا کې افغان پیلوټ شپږم د سرو زرو مډال وګټه. فواد صافي په ځغاسته کې د 50 کیلومتر واټن کې د لومړي مقام په ګټلو سره خپل سیالان شاته پرېښودل. فواد صافي د تیر زیږدیز کال د اپریل میاشتې راهیسې د امریکا په هوایي ځواک کې پیلوټي زده کوي چې د امریکایي او بهرني عسکرو سربیره د مسلکي منډه وهونکو څخه هم سیالي ګټلي. فواد صافي د ځغاستو په بېلابېلو واټنو کې دغه سیالي ګټلي او تر دې وړاندې په افغانستان کې هم د ځغاستې په سیالیو کې خپل سیالان مات کړي وو. له تاسو ټولو مننه کوم. خبري ټولګه مو همدومره وه.